د پخوانی افغان ځواکونو په اړه د طالبانو تازه اعلان او ګاونډیانو ته خبرداری دا چې لوی درستیز څه ویلي جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د اسلامي امارات لوی درستیز قاري فصیح الدین وایي د اسلامي امارات له راتګ وروسته د تېر حکومت هغه ځواکونو چې اسلامي امارات ته یې صداقت او وفاداري ثابته کړي پر خپلو دندو پاتې دي. نوموړي له ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې له هېواده بهر د ځینو کسانو هغه ادعا رد کړي چې ګواکې په افغانستان کې د پخواني حکومت د امنیتي ځواکونو لپاره ځای نشته او زیاتوي دغه ډول ادعاوې د خلکو د ذهنونو د مخشوشولو لپاره دي. هغه وویل خلک دې تشویش نه کوي، افغانستان کې هیڅ داسې ځواک نشته چې د طالب ځواکونو مقابله وکړی شي. نوموړي زیاته کړه چې د 50 کلونو وروسته افغانستان کې مثالي امن قایم شوی دی چې داسې امنیت واشنګټن کې هم نشته. د اسلامي امارت دغه چارواکي د داعش د بریدونو سپې په توجیه کې چې ماشومان ملکي وګړي او خبري اعلان پکې قرباني کیږي وویل چې دا ډول تخریبي اعمال په ټوله نړۍ کې ترسره کیږي او ټینګار یې وکړ چې هغه امنیت چې په افغانستان کې دی په واشنګټن کې نه وي. ښاغلي فطرت همداراز وویل چې د افغانستان خاوره به د هیڅ هېواد پر ضد ونه کارول شي او ټینګار یې وکړ چې امارت د افغانستان د خاورې ساتنې ته ژمن دی. د نوموړي په وینا اسلامي امارت شاوخوا 150,000 مجهز او روزل شوي ځواکونه لري چې د هر ډول احتمالي خطر په صورت کې بعد افغانستان دفاع وکړي. هغه وویل هیڅ ګاونډي ته اجازه نه ورکوو چې پر افغانستان د برید هڅه وکړي او که چیرې داسې اقدام یې وکړ نو هغه کار به ورسره وکړو کوم چې مو امریکا او ناټو سره وکړ. د اسلامي امارت اعلی سرقومندان وویل چې هیڅکله یې تصور هم نه وکړی چې ژوندی به وي او واک ته د رسیدلو به په خپل سترګو وګوري. ښاغلي فطرت په داسې حال کې د افغانستان امنیت د واشنګټن له امنیت سره پلتله کړ چې د مدني فعالانو د نیول کېدو له بشري حقونو څخه د سختو سرغړونو او په افغانستان کې د داعش او نورو ترهګرو ډلو د شتون له امله اندېښنې زیاتې شوې دي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.